دا په مزار شریف ښار کې د زعفرانو د پروسس بستبندۍ او پاکارۍ معیاري مرکز دی چې سلګونه کسان پکې د زعفرانو په پروسس بوخت دي. په بلخ کې د نورس زعفرانو د شرکت مسؤول وایي دغه بوټي د ترویج او پراختیا لپاره یې تر خپله وسه هڅې کړې چې په دې ولایت کې ورځ تر بلې د زعفرانو کرکیله د غوړېدا په حال کې ده. نوموړي زیاته کړه که د کروندګرو دغه لیوالتیا همداسې دوام وکړي نو په ټول هیواد کې به بلخ د زعفرانو د تولید په برخه کې دویم ولایت وي. خوشبختانه سال به سال که مگذره دهقین نظر به دیگه وقتا خیلی علاقه خاص پیدا کردن و ما متأکد هستیم که اگر به منوال حرکت بکنیم ما دومین ولایت که در سطح افغانستان بودیم ولی انشالله با هرات کله خواد زدیم. دغه بوټی چې د کرنیز کاروبار لپاره غوره فرصت دی د یاد شرکت مسؤول وایي سکال په پام کې لري چې د زعفرانو د ټولولو پاکاری او بستبندۍ په برخه کې څه باندې 400 کسانو ته د کار زمینه برابره کړي. 400 نفر زمینی کار را مساعد بکنیم، یعنی از گل زعفران از مزرعه بگیریم و بیاریم در اختیار کارمندا قرار بدیم، کارمندا ای را سورت بکنن، پاک بکنن، بسته‌بندی بکنن تا آماده صادرات بر مارکت. په بلخ کې د زعفرانو د یاد شرکت مسؤولین وایي د کورنی اړتیا پوره کېدو سربیره د بلخ زعفران هندوستان او اروپایي هیوادونو ته هم صادریږي.